نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار کافی جمعنا د تخلیق آدم بیان ستاسو په مخ کې را روان د آدم علیه الصلاۃ والسلام پیدائش او بیا داغه جنت تتلل بیا حضرت بی بی حوا داغن پیدا کے دل بیا غی سرا پا جنت کے داغن نکاح کے دل بیا دا شیطان لعین لغزش دا بیان ما تفصیل سرا ستاسو پا مخ کے عرض کرے عزیزانو یو خبرہ ما تاسو تکڑی وچھے دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام پا جنت کی سمر مدہ تیرا کڑی ندائے اٹھ کے یاد لرئی چه دا آدم علیہ الصلات والسلام طول عمر نہ نیم سوا کالا او دا نوح علیہ السلام عمر چه دے اگا 1010 سال نوح علیہ الصلات والسلام نہ نیم سوا کالا واس کرے قوم تا دا بیان با بیارست و رازی پدی نہ نیم سوا کالا عمر دا آدم علیہ السلام کے زمن تواریخ چی دی عددین ساکت تی چه دا وقت سمر د دې دواړو په جنت کې تیر شو خو دې نه تاسو اندازه ولګوئ کېدی شي تاسو دا ووایئ پلانی تاریخ پلانی تاریخ نن سبا خو په دې پاکستان کې وګورئ هر یو سړی مورخ دی او تاریخ لیکي لکا سنگا جب پاکستان کے دا عرشی آزادی دا دا سی پا پاکستان کے دا تصنیف ہم آزادی دا کہ یو بالکل نادان دا زمانے را پاسی او سے کتاب لکل شروع کی او بیا چاپ کولو لور کی نو پریس پا بسم اللہ چاپ کی او دکانداران پا بسم اللہ خرسائی دا تپو سوک نہ کئی چالکا تا دا کتاب لکلے تا دے اہل ملے یا تا دی کتاب نہ دا مواد کم زینہ پیدا کری
د دې وجه نه تاریخ پاکستان وګورئ، هغه ګلزړی به پکې وګورئ چې عقل به مخوځي. نو د دې وجه نه تاریخ چې دی، دغه وجه ده چې تاریخ په باب د دین کې اس وقت نه لري، ځکه چې اصلي دین چې دی هغه قرآن او حدیث دی. یا اقوال د ائمه مجتهدینو دی، یا اقوال د ائمه محدثینو دی، یا اقوال د فقهاو دی. دین سوا نور ټول منګړت خبر. پرون مانا په یو مجلس کې چا تپوسو چې په نسوارو او دس ماتیږي کنا، اوس زه پوی نه وم چې هغه ملا چې فتوا ورکړې وه چې په نسوارو او دس ماتیږي ما سره ناست او داسې مجلس کې رانه خلکو تپوسو. نو ما ورته وویل چې په نسوارو او دس اله ماتیږي که سړی بیوش شي، یا نسواری سړی نسواره چولو سره خولۍ وینه وکړه یا خولۍ پخه وه اوبتې ووتې پوکڼۍ دي که د پولۍ دي هغه ماتې شوې، نو بیا خو اودس ماتېږي، او که دا نه شي نو بیا خو اودس نه ماتېږي. آیا د خدای کم عقل پکې فاسد وی دی خو وایي چې ماتېږي فتوا یې ورکړې ده. نو مالکه ماتېږي دی به ما هم پوه کړي. آخر دین خو د یو ضابطې او د یو قانون نامه ده، دا خو د چا د پلار د یا د نیکه جایگیر نه دی، ما به هم پوهېږي. بس هغه غریب هم غلی شو او جواب یې ونه. خبره دادا چې دې خبرو کې دین قانون دی، قانون کې چې یو شی نو پلانی پیر ویلی دی یا پلانی بزرگ ویلی دی یا پلانی تاریخ ویلی دی، دا په باب د دین کې اس حجت نه دی. دین عبارت ته د سلورو سیزونو نه، ادله د شرع سلور دی، آیات حدیث اجماع او قیاس، دا سلور دلائل. اول خبره به آیات کی، که آیات کی نه و بیا به حدیث کی. او که حدیث کی نه و اجماع کی بی، اجماع کی نه و نو بیا به په قیاس. قیاس سلورم دلیل دے دے شرع، او دے دے پارم اصل موجود دے پا حدیث کی. یو صحابی پیغمبر لے گلو چالتا تب فیصلے پتہ شکے، اگر تل بی کتاب اللہ زبالتا دا ملک فیصلے دا خدای پا قرآن، وفائل لم تجد کہ قرآن کتاب ادا نہ کرا بیا پیغمبر ته وایي ستا په سنتو به کو، زما سنتو کې دې پیدا نه کړه، بیا ورته وایي اجتهد برائی، یا رسول الله زبا اجتهاد برائی بیا کوم. پیغمبر ورته دعا وکړه چې الله دې تا ته برکت درکړي، زما او ستا رائے دواړو برابر، بیا به اجتهاد. اوس اجتهاد د پاره هم اهلیت به پکاري. اجتهاد به هغه عالم کوي چې داغه په قرآن او په حدیث او په تمام دین باندې داسې عبور وي لکه دا تلی ټول دین ورته داسې یاد وي، هغه به په مقام د اجتهاد کوي. خیر به هر تقدیر، خبره مې تاریخ پورې کولا چې تاریخ په باب د دین کې حجت نه دی. یا لکه زمونږ په دین کې پلانے کاروالی کے پلانی
پیر ویری دی ناچ د پیر قول قانون نه ده د بزرگ قول قانون نه ده قانون موجود ده نو بیا د بل چا قول قانون نشي دا یاد لری آدم علیہ الصلات والسلام کافی مدہ پہ جنت کے زکا چدے اول پہ جنت کی آواز بے اور تبی بی پیدا کر بیا قرآن وہی چی دوارو تا اللہ وہی چی اسکن انت وزوجک الجنہ فکلا منها رغدا حيث شئتما تو استا بی بی پہ دی جنت کی اسی گی خرائی اس کئی چی چاہتم رضاوش لیکن ولا تقربا هذه الشجره فتكونا من الظالمين دی بوٹی تا بنا نزدے کے گئی او کدی بوٹی تا نزدے شوئی نو دا نافرمان کون کو نبش معلومی گی دا چی سکافی وقت دوی پا جنت کی اس بوٹے سشیو دی کدا اماو اختلاف تے سو کوئی سب بوٹے ہو سو کوئی سب بوٹے ہو بار تقدیر دے علماء دے طرف تے دی چھے دا غنم دانا دانا نیم آدم علیہ السلام و خڑا ہو نیم بی بی ہوا ہو اس وی خڑا والے زکا چھے آدم علیہ السلام دا خیالو چھے قسم با پدروغا چوکتنگا ہو دے شیطان خو منتا قسم خور دلتا دو خبری یا خدا چی آدم علیہ السلام تا دے شیطان دے لعنتی کے دو علم نو نو دے دپا قسم اعتبارو او یا دا خبر چی آدم علیہ السلام دا خیالو چی قسم پا دروغ چوک سنگا خور دکا دا قرآن ویلی چی وقاسمہما انی لکما لمن الناسحین فدلہما بغرور دے دوارو تے قسم خور چی دے بوٹی نا چی اللہ تاسو منی کری ای دے کے راز دا دے کدا دانا تاسو خورا ٹولو مرب پا جنت کے پاتے شئی او کم او نا خورا او کم خورا ٹولو مرب پاتے شئی او کم او نا خورا نا دی جنت نا با مباسی دے اجتحاد کی آدم علیہ السلام نیم دانا دو نیم بی بی ہوا نو اللہ ورطا فرمائل چھے او زید دی جنت جنت نبار بی بی ہوا پا جدہ کی رہو غر زیدہ او آدم علیہ السلام پا سرندیب کی رہو درے سوا کالا دا دوارا جدا ہو اللہ تا التجا اکڑا جس سچ اوشو آخوف اے اللہ اس راتا دا معافی چلو خایا معاف کی گو بسنگا اللہ ورطاو فرمائل چھے تاسو دوارا یہ وظیفہ دا کوئی نو معاف مشک دعوائی چی ربنا ظلمنا انفسنا اے خدا مونگ پا خپل زان زیادے کرے وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ خدا کتا مونگ تمافیو نکڑا نمونگ بدا زیانکارو نوگر دا وظیفہ درے سوا کالو عزیزانو دیتا سوچ کوئی چھے آدم علیہ السلام دیو حکم عدولی بان درے سوا کالا بی بی نا جداو پریشان چھے سوکش پاورز دا خدا دا حکمونو عدولیانے کئی چھے اغیب اچھا ہے
مونږ به څه کوو. او بل طرف ته بیا د خدای بے نیازی ګوره، بے پروایی ګوره. زکریا علیہ السلام چې قوم ورپسې شو منډې کړې، چې منډې کړې نو یو ونې لې وې چې پناه راکا، نو ونه په منځ دوه شوه او زکریا علیہ السلام پکې ورننوته بیا و یو ځای شو. خدای ورته وویل خا زما په موجودګۍ کې تا ونې نه پناه څنګه وغوښته؟ قوم اره کېښوه د ونې د پاس، ده ته یې وویل که دې آواز وکړو نو کار به دې خراب، شور به نه کړې، په دا منځ یې دوه ځایه کو آره. تاسو خیالو یوسف علیہ السلام د خوب په تعبیر ډیر ښه پوهېد. یو سړي له د خوب تعبیر وکړو، ورته وی چې کجیل نه وتی ته به د بادشاه خادم ولګي، ستا د خوب دا تعبیر دی. او که بادشاه سره ولګېدې نو لږ زما شپارس ورته وکړه. الله ورته وفرمایل چې ښا زلیخې چې په کوټو کې بند کړی وې او ما نه د امداد وغوښتو نو د تا خانو نه ممره وویستې، او اوس دې په جیل کې دې سړي ته ووی چې خدای ته بادشاه ته زما شپارس وکړه. نو حکم راغی او د یوسف علیه السلام قید دولس کاله شو. اندازه کوئ مونږ خو غرق یو، تبایی و زمونږ د نجات لار نه ښکاري. ګوره چرته سو پورې چې د قانون تعلق دی نو زمونږ د نجات لار نه ښکاري. دا کم شي کې چې تاسو نجات ګورئ دا نجات نه دی. دا عذاب دی. عزیزانو عرض داو چې ار وخت به امداد صرف د پروردگار نه غواړي، او تکیا به د ار وخت د خدای ذات دی. په بندا دې تکیا وکړه نن دې سبا بنی بیا به څه چل کوي. او یا بست عبدالله په معشوقو د جهان فخر کړه، فخر په هغه چې په سبحان فخر کوي. تاسو خیال را نو آدم علیه الصلات والسلام ته خدای پاک وایي چې دا وظیفه کوه زما خوښه ده چې هر کله مې معاف کړي. استاسو بزان نه صاحبه ده شیخ صاحب نه جوړی چې ته ځای به دوه ورځې دي تسپې لاس کې راواغستې او په درېمه ورځ بیا د جبرائیل علیه السلام په تمه. یو بادشاه خپل وزیر نه تپوس وکړو چې په دې مې پوه کړه چې د یو لوی پیر مقام ډېر اوچت دی او که دا طالبان چې دي دا وظیفې خوري او په جوماتونو کې ډېره دي د دې مقام اوچت. هغه ورته صاحب د هغه سړي مقام اوچت دی چې د چا قرآن په ترخ کې او مکتب ته روان. ویل دا سړی هغه پیر دی او ډېر خلک لاسونه سپوي او دا ویل بس. ویل ما به په چشمدید پوهې. ویل ډېره ښه درازه د شپې د شپې راوتي دي دواړه د پیر صاحب خلوت خانې ته تلي دي، دروازه یې ټکولې ده څوکې، او وزیر ورته وویل بادشاه ورسره دی چې زه جبرائیل علیه السلام یم. ښا ویل په خیر رالې اوس هغه خو خرو ادا څه پوهېدو چې جبرائیل چېرته غیر پیغمبر ته هم راځي. وایي زه جبرائیل علیه السلام یم او خدای وایي چې نوره خواري مه کوه بس ته مې ورسولې خپلې مرتبې ته. دا سپې مسپې هلته لړه کړي دي. وایي مړه دومره لیټ شوې زما بیړه تباه شوه په وظیفو کولو کولو. ویل ښا بادشاه ته ویل پوه شو کافر هم شو ورپسې. وایي راځه اوس جومات ته راغلی دی طالب ډیوه بله کړې ده د سرشمو د تیلو کتاب ګوري. دروازه یې ټکولې. ویل څوک یې؟ ویل زه جبرائیل علیه السلام یم. خدای وایي چې خواري مه کوه همدسې به دې ملا کړم. په خوا د طالبانو به داسې غټې غټې کوتکې ګرځولې. هغه کوتک ته یې لاس کړی. ویل ودرېږه چې ستړي مشي درته وکړم. خو چې دروازې ته راغلی بادشاه او وزیر دواړو منډه کړې ده. ویل ودرېږئ که نه
دا جبرائیل داسې خوار دی چې ما پسې راځي چې زه ته لاړه نو بادشاه ورتل ما دا ومنله چې مقام د هغه چا اوچت دی چې چا علم کړی. تاسو خیال راغی؟ نو عرض مې دا و چې آدم علیه الصلات والسلام پوه و چې هغه بې نیاز دی، د هغه خوښه ده چې هر کله نظر د کرم وکړو. انسان خو عاشق دی او د عاشق ډیوټي دا نه ده چې د معشوقې دې منظور نظر شي، نه، د ده کار دی د دې سره چې دی به په در کې ورته پروت وي. معشوقې خوښه ده چې کله نظر د کرم پې و. رمضان یو بزرگ تیر شوی دی، هغه وی عاشقان ډیر پراته رمضان دی په درد سنم، عاشقان ډیر پراته رمضان دی په درد سنم، خدای په خبر دی چې د یار مینه بچا سروي. تبا په در کې ورته پروت دی، باقی د هغې نظر د کرم کیږي که نه کیږي دې سره ستا کار نشته. لکه رحمان بابا وی چې ما چې سترګې و ګل رخ ته واړولې، ما چې سترګې و ګل رخ ته واړولې په هغو سترګو مې وینې وجړلې. محبوب باندې مې چې نظر پرېوت په هغه سترګو مې بیا وینې وجړلې، خو ما ته ګوري نه. نو چې د ده د عشق ډېر په تیش کې راغلی دی نوی چه چه دنیت دی اشنایی نو سنما، چه دنیت دی اشنایی نو سنما، نو در رحمان سترگی دی ولی نگندلی. چرن نو ما در سترگی با دی گندلی وی چه ما تا تارو کتے. محبوب استا پا تصرف کی نی در غیخ پلا خواه چه تا تا گوریو کنه گوریو. تبا تمام اسباب د عشق دي دي آتا مهیا کړی دي، نور مخکې د هغه خوښه ده چې تا ته ګوري. عرض داو چې الله محبوب آدم علیه السلام ته تقاضا کړي چې یا الله اوس چل را تو ہے کی بس. محبوب نه حکم وشو چې توایا چ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اے رب زمان، ظلمنا انفسنا، ما پخپل زان پخپل زیاته کړی دی، وان لم تغفر لنا کتارا تبخنا و نگڑا وترحمنا او تارا باندی رحم و نکڑو لنکونن من الخاسرین. ما کار بخراب شو دری سوا کال پس نن زمونگ دی ملک تاو گو رہو تحت سم ملک دی تس وطن دے چی سنگ مونگیو تاس را باندی حکومت دے. تاس ہو گو رہی دا کراچائی کی بیا اور بل جو نیجو سے بیلانو کچھ زبا کراچائی کے ناس دے علکہ تس مولای چی کراچائی کی کینی ہو جنازی با دا خلقو کیا ہو لمبے دے بیا د صوبہ سرحد نم یو درې وزیران غوښتي دي چې کراچۍ حال ټیک کړي راشي. ا د صوبہ سرحد وزیران چې کوم طریق قسم په خدای کې درې واړه ګونګیان دي په خبره درې واړه ګونګیان چې غوږ دې په داخله کې نه وي ورننه ایسته په خبره به پوه نه شي. دا یې غوښتي چې راشي د کراچۍ جو لے جو بے التناس خلق کباب کی گی لگیا
ته په دغه سترګو ړوند شه چې دا ته پې ګورې. په غبرګو کېنئ خلق والله کال بله ورځ د کراچۍ خلق راغلي وایي مونږ ته دا پته نه لګي چې مونږه ماجر او بهاریان ولې مړه کوو او هغوی مونږ ولې مړه کوي. والله که راته پته شته خو یو اواز شوی دی چې وحی دی. دا اواز چا کړی؟ دا چا کړی؟ دا اواز هغه انټرنیشنل شیطان ملک کړی دی چې کوم ته مونږ ماما وایو چې هغه امریکا ده. دا اواز هغې کړی. اوس وزیران بزی او هلته به چې د کراچۍ کې د خلکو جوړې کوي دی په جوړه پوهېږي جوړه په کراچۍ کې کول غواړې دې ته د قوم مشران په کار دی دې ته خبرلوس خلق په کار دی دې ته زبان دراز خلق په کار دی. تاسو نن د صوبه سرحد د دې قومونو مشران ورولېږئ په وګوره چې په یو ورځ کې کراچۍ کې امن کېږي که نه کېږي. یو ورځ دا شرمېدلی حکومت د قوم بچي کباب کوي لګیا دي خپل هم کې څه نه کېږي خو قوم تعدیل وکړه کنه. تا خدای تباه کړه چې تباه شي قوم تعطیل وکړه چې راشئ مونږ ناکام شو اوس دا جوړه تاسو وکړئ تو وګوره چې کېږي که نه کېږي. یا لکه افغان حکومت پیشکش وکړو دا زما د جومات سیډي والا دا خبره هسې دلته اړتو پرت منی قسم صفای ولیکه چې د زیولک په دا سپیکمو کې ورننوځي. افغان حکومت پیشکش وکړو ما ته ګوري ما ته چې زه جنگ بندوم جنگ بندوم ولی بندې بس دا ستاسو ملک دی او خپل ملک ته راځي او د عام مافی اعلان یې و. افغان حکومت نجیب نه دی کړی روس دا اعلان کړی چې ما جنگ بند ځکه چې جنگ خو روس کولو په کابل کې مجاهدو سره د روس جنگ و د کابل حکومت نجیب الله څه شی دی او ګوډاګی ناست دی او هسې یو شی کینو دی خبره د روس وه. روس پیشکش وکړو چې زه شپږ میاشتې به زه جنگ نه کوم په دې راست پوهېږي دا کابلیان دې په دې خبره لږ ځان پوهېږي ځکه چې کابلیانو ته مې هغه ورځ وی چې خدای او قرآن او دې جوړې ته وګورئ چې دا د پاکستان زده کړې شیطانت کابل ته یو نسی دا دلم چې څه زده کړه مونږ نه چې دا ګند هلته یو نسی داسې د خدای په قهر باخته یي هلته لکه دا مونږ چې پرې اخته څنګه چې راغلی یی خالی و ذهن هغسې ځئ په دې دا خلق ځان پوهېږي. روس وویل چې زه جنگ نه کوم دلته د افغان مشرانو نن څو ورځو نه په جرګې دي څنګه چلوکو څنګه چلوکو څنګه چلوکو څنګه چلوکو غوږ کېدئ که د روس دا پیشکش د جنگ بندی